صد احترام حضرت امیر محترم دامت برکاتہم محترم صاحبزادہ صاحب اور محفل حاضر مسلمانان ورنو د ټولنا اول خدای الله تعالی درگاہ کی دس بدوایم چې تاسو کوم دوستانو دے قرآن اوریدو کے اول نہ آخر پوری یا نن دے اختتامی مجلس نہ محاضری کرے دا کریم پروردگار تاسو ټولو ته د دنیا او د آخرت خیر او سعادتونه دی نصیب کی. حضرت امیر محترم مان وړاندې مختصر لیکن جامع طریقے سره تاسو ته د رمضان او د خصوصي شپې د قدر داغه فضیلت او ورسره تقاضا او خودلا چې د شپې کې یادې میاش کې بندګۍ او عبادتونه وکړي او پروردگار عالم نه وغواړي او کریم پروردگار چې دا تاسو کوم دوستانو ته د دې عبادت دا توفیق نصیب کړو دا یقینا دا الله تعالی عنایت مهربانی او پیرزونه ده چې دا تاسو دوستانو باندې وکړه تاسو ټول وای الحمدلله. عزیزان ورونو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته یو وفد راغی. نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام نه تپوس کړي چې او دا الله پیغمبره دتا دعوت او دتا بلنه صدا چې دارا بټول و ډیرا او ټول سرمایدار دی مخالف دی جاگیردار او نوابا دی مقابله تراوت دی رشتہ دار او قرابتدار دن ټول متنفر دی تس خبره کې. رسول الله علیه الصلاۃ والسلام جواب ورکړ چې انما ادعو الی الله زیو مختصر لیکن قیمت خبر کو چې او دا الله بندگانو د خپل غاړنا د انساني بندګۍ دا بندونه او پندې او باسي او ټول ځان د یو الله بزرګ او برتر بندگان او غلامان کوي. خبره مختصر ده وګدا چې انسان د بندګۍ نه خلاصو انسان د غلامۍ نه خلاصو او ټول انسانان پسوی او برابر انداز کې د الله تعالی بندگان جوړول غواړم. ای ورته چې خبره خو ډیره قیمتي ده ډیره خوږه ده خو دا خلک دی ولې مخالفت کوي. نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام جواب کې فرمایل چې نواب ځان له خدای جوړ دی نمبردار ځان له خدای دی وډیرا او جاګیردار ځان له خدای پټیلا او ډیره باندې ناس دی او کله چې ټول انسانان غلط سوي د الله بزرګ او برتر بندگان شي نو په هغه کې انسان بیا د انسان مالک او آقا جوړې دي. جواب راکوي جی جوړې دي. اسای فرمای وای ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز نہ کوئی بندہ رہا اور نہ کوئی بندہ نواز د زمانے بادشاہ و داغ یو عام رعیت محمود بادشاہ و داغ غلام ایاز دوارا اللہ بزرگ و برتر تپ یو صف کے ادرے گی. پائے کہ بیا د بندہ و د بندہ نواز د بادشاہ و د رعیت د حاکم او د محکوم د آقا او د غلام سے امتیاز او فرق نشتا. او ودا خبره دی خلقو ته قابل قبول نه ده که زما مقابله کوي. هغه کسان وای نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام ته جمونګه قبلو مونږه د تعامل ګرځیا کو. نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام فرمایل فبها ونعمت دا ډیره خبره ده. زما دې دست مبارک یو لاس کې دوی لکه تاسو د محترم صاحبزاده سے په دست مبارک باندې بیعت کوي. ما دې لاس مبارک کې لاس کې د یو ایمانی بیعت ما سره وکي. یو کس د نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام
دست مبارک کے لاس اگدی او کلمہ وی چی اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ نند تام انسانانو د بندگی پندے د غلامی غروند د غارنو باسو او یواز اللہ والا د غلامی و بندگی پر راخلو غارتے پریدو وہ ایک سجدہ جسے تو گرا سمجھتا ہے وہ ایک سجدہ جسے تو گرا سمجھتا ہے ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات صاحب فرمائی کہ کلد زاند یو اللہ بزرگ و برتر بن لک قسم پا خدای دا بلا دیر خدایانو نبخلاص سے قرآن کریم کی اللہ تعالیٰ فرمائی ضرب اللہ مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا الحمد لله اللہ تعالیٰ فرمائے زستاسو دا پوئے دا پارا یو مثال در کوم دا مومن او دا مشرک یو آغا سڑے دے چی زان دا پارے بلا خدایان جوڑ کرے دی بل آغا مومن دے چی دی یو اللہ دولویتو دا خدای کے دے دا اللہ تعالیٰ فرمائی ضرب اللہ مثل الرجلا فیہ شرکاء متشاکسون اللہ تعالیٰ فرمائی مملوک یو دے بند یو دے نوکر یو دے او مالکان بلا دیر دی او مالکان دیون دا سے رجلا فيه شركاء متشاكسون امام ولی اللہ دہلوی رحمت اللہ علیہ اگے ترجمہ کے متخالفون چې دا غي خپل فطرتم یو بل سره ملاوي دن کې نه دي دا شرکاء خپل کې یو بل سره فطری اختلاف ته نو عزیزه چې کله تا دو مالکان داسي چې دا غي خپل یو بل سره دشمنی زنګ د شاه منصور شیخ صاحب فرمایل وی بس مرګری خو میس کې به نیم کړي یو بل ځان تراخ کې بل بل ځان تراخ کې میزبانه به وشلونه الله تعالی فرمایي کہ ضرب اللہ مثلا رجلا فیہ شرکاء متشاکسون ورجلا سلما لرجل بلدا سے مملوک داغ مالک معلوم دے بلدا سے مملوک داغ صرف یو آقا و صرف یو مالک دے اللہ فرمائے حل یستویان مثلا دا دوار دا صفت پہ اعتبار باندے دا دوار دا مثال پہ اعتبار باندے تاسو نظر کے سویو برابر دی یہ جواب پخپل معلوم دے عقل سرا جواب چکل پارٹنر دو شرکا پخپل متخالفون وی بد طبیعت یو بل سره فطری اختلاف وی او یو کس په شریک داغوی نو کرو مملوک وی او بل سره چې داغه مالک یک یو دی او معلوم دی دا دواړه مملوکان کور کې برابر نه دی الله تعالی فرمای الحمدلله مدعا ثابت شو بیا الحمدلله چې د تاسو واحد منفرد مالک حکمران حقیقی رب مربی منعم و محسن معبود و مسجود سوکتے جی اللہ تعالی حضرت مولانا قاضی احسان احمد شجاع آبادی رحمہ اللہ چاہتے تپوسو کو چی حضرت دا کلمہ دا لا الہ الا اللہ مانا صدا حضرت قاضی احسان احمد شجاع آبادی جواب ورکی چی گلاب دیر مانے لری چی لا معبودا الا اللہ لا مسجودا الا اللہ لا مسجودا الا اللہ لا مشہودا الا اللہ لا مقصودا الا اللہ لا موجودا الا اللہ سوائے اللہ نہ بل مسجود نشتا بغیر اللہ نہ بل معبود نشتا سوائے اللہ نہ بل مسجود نشتا بغیر اللہ نہ بل مقصود نشتا او بغیر دا اللہ نہ بل موجود ہی نشتا دا سمر موجودات چی دی ممکنات محی الدین ابن عربی رحمت اللہ علیہ فرمائی چی دا ممکن خط تعریف دارے چی دا وجود وجود نہیں بل شمت رائحت الوجود دبانے دا وجود صرف بوئی لگے دلے دیکھا اللہ نہ علاوہ دا سمر موجودات چی دی دا دوی وجود وجود نہ دا پا مارس دا زوال کے دے دای بانے صرف دا وجود بوئی لگے دلے دے حضرت مولانا قاضی احسان احمد شجاع آبادی رحمہ اللہ دا کلمہ مانا اکڑا چی لا معبودا الا اللہ بغیر اللہ نہ بل معبود نشتا
بغیر اللہ نہ بل مسجود نشتا، بغیر اللہ نہ بل مشہود نشتا، بغیر اللہ نہ بل مقصود نشتا، سوائے دا اللہ تعالی نہ بل موجود نشتا. او مولانا شجاع آبادی رحمہ اللہ فرمائے ولا حاکم الا اللہ، سوائے اللہ نہ بل حکمران نشتا. حکمران سوکتے حقیقی، حکمران حقیقی دے اقتدار اعلی مالک، دا د کلمې د لا اله الا الله معنا ده. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کسانو ته بیعت وک ایمان والا او دا کلمې په ویل چې اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدن عبده ورسوله، کسان چې کیناستل د نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام خدمت کې عرض کړي چې دا الله پیغمبره مننا علیک صدقنا و آمنا بک، دا اللہ پیغمبر مونتا سر ډیر احسانو کو، زکه ستا د خبرې مو تصدیق کو، د تا دعوت باندې ملبیک وي، پتا مو ایمان نالو، د تا خبره مو رښتیا ومنله، ته به زمونږ احسان منې او زمونږ به احسان منلې. ځکه د هغوی ذهن کې دا و چې ګینې دا پیغمبر علیه الصلاة والسلام ووټونو دپاره سیاسي پارټي جوړوي او چې سړی ورسره شریک شي نو لیډر به احسان مني. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ته وی چې مونږ تاسو سره احسان وکړو، ستا پټای کې شامل شو. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام وی چې الله دا خډیر سادهګان خلق دي. جبرئیل امین ناغه یو نقد جواب راړو. الله تعالی فرمایل یمنون علیک ان اسلم قل لا تمنوا علی اسلامکم بل اللہ یمن علیکم ان ہداکم للایمان. پتا احساس بادی پتا نی کس بادی چه مونگ کلموی دا ایمان مراوڑ دی تا زمونگ احسان مناو زمونگ احسان منشا. او پیغمبرہ صلی اللہ علیہ وسلم تو دویتا اوایا لا تمنو علی اسلامکم، ما بانی خپل اسلام مزبادی، ما بانی احسان مجتلاوی ولی بل اللہ یمن علیکم الہداکم للایمان. اللہ تعالی تاسو باندې د دې ایمان په حواله مستقبل کې مسلسل احسانات وکړي. تاسو نو فرمایل چې بل الله من علیکم ان هداکم للایمان، خدای تاسو باندې دا یو احسان کړی دی چې ایمان دې لدرکو. بس کله چې یو بنده ته الله تعالی ایمان ورکو د جانب ته د الله د احسانونو دروازې کولاو شوې. دی وجنه خدای تعبیر د ماضی د صيغه په ځای د مضارع په صيغه باندې وکړه چې ګلاب د دې ایمان په تقاضا تبر راځي منزله دا یو بل احسان ومنه، تبر روزنی سي دا یو بل احسان ومنه، تبر تراویح کې دا یو بل احسان ومنه، تبر الله الله وای دا یو بل احسان ومنه، تبر ختم قران کې دا یو بل احسان ومنه. کلمې د یمنو دا دومره لوی خیر د قران کریم په تعبیر کې ورکه مؤمنانو ته اهل ایمان ته تاسو ټول وای الحمدلله. نو فرمای الله تعالی چې قل لا تمنوا علی اسلامکم بل الله یمن علیکم ان هداکم للایمان. اللہ تعالی پتا سبحان احسان وکي په مستقبل کې روان زمانہ کې لاجل ان هداکم للایمان. او دا هغه احسانات باعث او محرک او موټو داده پاغه باندې باعث او موجب داده چې الله تعالی تاسو ایمان وال نعمت درکړي دي. نو دا ایمان ځان یو نعمت خدا د نور نعمتونو لپاره پرمټو اجازه نامه ده. د بلا ډېر نعمتونو پرمټ دی. د بلا تاسو قبایل والا خو پرمټ په قدر قیمت پوهیږئ کنه. نو چې ای پی ایس اف کم پرمټ ورکی دا هغه قدر قیمت تاسو نظر کې ډېر لوی، او کم پرمټ چې الله تعالی ورکی د آخرت د خیر لپاره او هغه داسې پرمټي چې زړیږي همنا او چې ته جمعات ترازی نو بیا پاغه پرمټ باندې یو نه ټرک آخرت تور پورې کولې شي. کته روزنی سي یو نه گاډه د بل په ور پورې کو، کته حافظ په سعودري دی یو ټرک مال دی بل ور پورې کو چې هغه د آخرت په اعتبار باندې ډیر وقی او ډیر قیمتي دی. الله تعالی فرمایل چې قل لا تمنوا علی اسلامکم بل الله یمن علیکم
الہداکم للایمان اللہ تعالیٰ پتا سبانے مسلسل احسانات بکے مستقبل کے راتن کے زمانے کے او داغے وجدادا چی اللہ تعالیٰ تا ایمان والا نعمت درک نبی کریم علیہ السلام فرمائی ایمان آغا نعمت دے چی سوائے دا اللہ نے بل سوک ورکول نشی پلار زویتا نشی ورکولے زوی پلار تا خزے خاون تا خاون دے خزے تا رور رور تا دوست دوستا نشی ورکولے مگر اللہ چی اللہ تعالیٰ غواری چی دے بندت ایمان ورکون فمن یرد اللہ ان یادیہو یشرح صدره للإسلام ومن يرد أن يذله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء اللہ تعالیٰ فرمائے کہ چاہتا زیرہ دولت چھ دتا ہدایت ورکم دتا رشد و ہدایت نصیبکم دا انسانیت و سڑتو پلارے لکم دا زڑاو سینکولاو کم کلمے بینار پارا دا ایمان دا نور دن لکے دول پارا او دے دا کلموئی چھ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ اللہ تعالیٰ فرمائے چھ چاہتے زگرانو مشکل کم داغ پزل بانلے مہرد جباریت لکم ختم اللہ علی قلوبہم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم اللہ تعالیٰ فرمائے دا غزلت قفل اولکم دا غزلت جرن دواچو دا غزلت دروازہ بن لکم او دا ایمان راوڑلو کلموینا دا ورطا دم رگرانو مشکل ستارکم کانما یصعد فی السماء گو کہ وہ بہت تکلیف کے انداز میں آسمان میں گھس رہا ہے یصعد بزرگان وی چھ اصل کے دے تصدقو تے پسواد کے مدغم شوی دا فصول اکبری لکی چھ باب تفاغل کے دا تکلف خصوصیت پروت بھی خواہ او بے کلمہ دا فیو ویلا کانما یصعد الى السمانا زکا مخبر خطل نسبتاً آسان دی خو آسمان کے ننوتل نسبتاً مشکل دی اللہ تعالیٰ کلمہ دا فیو وی کانما یصعد فی السما لکا پدی جسم سلب کی چھ دیر تکلیف سرور ننوزی خواہ حضرت موسیٰ علیہ تاسو ویخی دا سی نکن لگ جوندے جواب رکھے ویخی دا تاسو تا پڑھن بھی ختم کیوں راغلم خو بیمار حالت کے راغلم بیان میں کوئے نشا اگر بیمار حالت کے میں 2 گھنٹے بیان تاسو تا وکا صحیح دا او نن یو صاحب زادہ سے بوئی چی 3 گھنٹے بوائے بل صاحب زادہ سے لگے احسانو کا وی 2 گھنٹے بوائے خو ماوے چی دا مشر صاحب زادہ سے خبر بدر ٹول نزیات وقی و قیمتی ما غتر تفیصلہ کا نو هغه چې یو نیمه غنټه کم از کم وای نو ما وایم خو الا کدا دوستان توجه سره ناس دی او خبره زین اخلي نو تاسو خو ناس ویخی کنه جناب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالیٰ نے غواړي یا رب علمنی کلمتا کہ اتقرب بها الیک اللہ تعالیٰ ما تیو کلمو خایا ما تیو ورد وظیفو خایا چې پاغه باندې تا تنزدې شم او ستا مقرب جوشم اللہ تعالیٰ ورته فرمائے چې او زما محبوب او زما پیغمبر دا کلمه ډیر وایا چې لا الہ الا اللہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے افضل الذکر لا الہ الا اللہ پاسکارو کے ٹولنا بہتر ذکر وظیفوں کے ٹولنا بہترین وظیفہ اوراد کے ٹولنا بہترین کلمہ لا الہ الا اللہ دا چر دی پوینا باندې د سلو کالو د پوخ کفر کافر په یو ځل وینا باندې د اسلام په دروازه ننوزي د سلو کالو پوخ کافر چې کله دا کلمه وی چې لا اله الا الله بس فوری طور ورته الله تعالی دروازه کلاو کی چې د اسلام په دې دروازه را نه نوځه حضرت موسی علیہ الصلوۃ والسلام ته الله تعالی وی چې ته دا کلمه وی لا اله الا الله سیدنا حضرت موسی علیہ الصلوۃ والسلام عرض وکړه چې او زما پروردگارا دا کلمه د شپې زما عبادت دی او د ورځې دعوت دی
د شپې لګیم تا په یادوم لا اله الا الله لا اله الا الله او الله د دې کلمې دعوت وکوم د ورځې ورځم د فرعون دربار ته د ورځې ورځم قارون ته وړاندې کوم د ورځې ورځم حامان ته وړاندې کوم قبطیانو ستا منکرانو ملحدینو ته دا دعوت وکوم چې دا کلمه وایي چې لا اله الا الله یوازې الله حکمرانو منئ یوازې الله رب و مربی منئ یوازې الله مقتدر اعلی منئ فرعون تپوس گئی قال وما رب العالمین وی دا رب العالمین سوک دے چھ تمال دعوت راکے دے جانب تا حضرت موسیٰ علیہ السلام جواب کے فرمائے کہ رب السماوات والارض وما بینہما جی رب العالمین دا دے اسمانونو مالک دے دزمکو مالک دے او د دې په دامیت کې څومره چې دی کائنات د دې ټولو مالک ته هغه رب طرف ته دعوت ورکوم تاسو ته پته ده چې فرعون کله د موسی علیه السلام دا جواب واورید هغه خپل چاپیره ناست دوستانو ته وایي چې ان صاحبکم الذی ارسل الیکم لمجنون وی دا سړی چې کوم تاسو ته راغلی دی او تاسو له دعوت درکوي تاسو خپل جماعت او پارټۍ کې شاملئ د تاسو ملګرتیا او همدردي حاصلئ دا لیونی دی جواب د سوال موافق رانک زور نظر رب العالمین د ماهیت تپوس کوم په کلمې د ماته پوښتنه کوم چې د خپل رب العالمین حقیقت راته وایا او دې ماته جواب داغه په صفات راکړي چې رب السماوات والارض وما بينهما موسی علیہ الصلوۃ والسلام داعی الله د دعوت طریقه باندې پویدو چې په منی کې سم مسله کې چې زمینی کومه مسله او جګړه پیدا شي ډیسپیوټ هغه ته بزان نه دین کې ورناغه اصل هدف ته رسیدل دا بدرنه معطل او سسپندډ پاتې شي په ظاهر دي چې موسی علیہ السلام اوس داغه جاهل ذهن کې دا خبره چوله چې خدای دې ورکا په ماهیت باندې تعریف خود هغه چا کیږي چې سړی علم په احاطه کول شي کنه پروردگار باندې چې علمي خاطرات له نشي سیدنا حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنہ ټول وای رضی الله تعالی عنہ سیدنا حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے دا زما امت کے زما امت باندې ټول زیات مهربان لے حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ زما امت باندې ټول زیات شفیق دے حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ زما امت کے ټول لوی عالم او ټول لوی عارف دے او جی لوی چرته معلومه ده جبريل امین ناغه یو موقع باندې نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ته چې الله تعالی له ګلیما چې ابو بکر نه پښتنو کی چې ابو بکر رضی الله تعالی عنہ الله نه خوشاله دی او کنه دی خوشاله حضرت ابو بکر الله تعالی تاسو کوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم حضرت ابو بکر نے تاسو کا چې ته الله نه خوشاله او کنی خوشاله صاحب زکه فرمای خودی کو کر بلن اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خودی کو کر بلن اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے حاضر جمع کے یا پغائب دوستانوں کے دا انبیاء کرام و صحابہ عظام نہ پدیخوا پتنشت اولیاء کے سمر پاکان بداسی علماء و صالحین کے سمر پاکان بداسی کہ قیامت پورز بانے اللہ تعالی باغن تپوس کے بتا تیری رضا کیا ہے صدق والذی جاء بالصدق وصدق به اولئک هم المتقون اللہ تعالیٰ فرمائے آغا محمد الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کہ دا قرآن کریم اللہ جانب نتاثر راوڑے دے او آغا ابو بکر کہ چاڑم بیر تصدیق کرے دے لمبیر دا خبر بانے آمنا وصدقنا وے دے تامل تفکر نے کرے خوچ کل نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ورته دعوت وړاندې کو حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ جواب ورکړي چې یا رسول الله بالراس والعين دا الله پیغمبر په سر سترګو تا خبر کړي نو ما منل نو نن چې تا ما ته خبر وکړه ستاړم بني گویا نام له واظم لم بني جان فدا دې چې تم ما ته اشاره کې او زبتا باندې سرکټ کوم حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ
عنه په یوم قباله حضرت ابوبکر سره لګه خبره تیز کړه نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام د مټنونی سره وی عمر ابوبکر سره خبره تیز مکوا چې کلمات تاسو ټول ته الله والا دعوت درک نو تاسو ټول زما تکذیب وکړ ابوبکر زما تصدیق وکړ تاسو ټول ز پکانو وشتم ابوبکر مال خپل طرف کې ځای راک تاسو ټول ز ځان نو شرلم ابوبکر رضی الله تعالی عنہ مال ټکانا او مقام راک عمر دغه دیو جن نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام دعا وکولا چې او زما پروردگارا چې د اسلام په حواله باندې چا څومره احسانات کړې دي ما د ټول بدله دنیا کې خلاص کړې ده عمر فاروق اسلام لپاره ځان قربان کړي ما یې بدله خلاص کړې ده حضرت عثمان ولی خپل ځان قربان کړي ما یې بدله خلاص کړې ده صحابه کرام خپل ویني توې کړي ما یې بدله خلاص کړې ده خو کریم خدایا د ابوبکر د بدله پر کول نظر قاصرم ته خپل رحم کرم سره بدل خلاص کی الله تخبر رحم کرم سره بدل خلاص کی هغه حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنہ د شپې ناس دې دعاګانې کوي عبادت کوي او بیا आवाज کوي چې یا من غایت معرفته القصور عن معرفته او اغذاتا چې ستا انتهایی په جنگل دار چې سړی اقرار او اعتراف کوي د تقصیر او کوتاه اعتراف چې ما غبطنا که حق عبادتک وما غرفنا که حق معرفتک او الله تعالی چې د تا څنګه عبادت پکا دې مونږ په انداز عبادت نکړې شو او ستا چې څنګه په جنگل پکا دا په هغه انداز باندې مونږ اون په جن دې سادی بابا فرمائے اے برترس خیال و قیاس و گمان و وهم اے برترس خیال و قیاس و گمان و وهم وظہر چے گفت اند شنی دے مخواند ایم دفتر تمام گشت و بپایا رسید عمر ما ہم چنی در اول وصف تمان ایم پروردگار کتابنا مخلاص کر دفاتر و دیوارنا مخلاص کر مکتبے و لائبریری مچان کرے معبدنا عبادت خانیم پہ عبادات و بانستر کرے واللہ ستاره پیژنګلای باب کې لا اوس مونږ په پرایمری کلاس کې یو اول تشوی نیو ښه لا په ریف کې یو اول تشوی نیو لا په ادنا کې یو اول او الله تعالی دې رحم وکي مونږ چې لوګون دي 200 رکعات زیاتی مونږ کو تب وایي د زمانه شیخ عبد القادر جیلانی رانه جوړ شخه جی مونږ خو ځان مړکو سمو ځان مړکو تر اوسه الله تعالی پیژندل نه دي او دا یو داسې کنټینیوس او بلا انقطاع سفر دی چې تر قیامت دې ژوند بیا د خدای د معرفت انتها ته رسیدي نشي یا من غایت معرفته القصور عن معرفته یا من غایت نه غرض نکوه چې فرعون جواب ورکړي خپل چا پر چا کې ناسو کسانو ته چې ان صاحبکم الذی ارسل الیکم لمجنون ودا سره چې دا تاسو ته دعوت او بلن راوړی دا د تاسو مرګرتیا غواړي او ځان سره مشرکې ډالې ونی دي حضرت موسی علیه السلام دویم جواب ورکړي په اصل مدعا باندې د اصل سوال دویم جواب ورکړي کې دې چې دا جاهل او ناپوه سره پوښي چې دا دې په صفاتو ول جواب ورکړي په ذاتیاتو نشي ورکوله ورته وي چې ربکم ورب آبائکم الاولین تمہارا دا رب العالمین تبوس کے دا آغا مالک و کمران حقیقی دے چه دا تاسو مالک دے دا تاسو دا آبا و اجداد مالکو دا تاسو مالک دے دا تاسو دا اصول و دا جرڑ مالکو جناب موسیٰ علیہ السلام عرض کئی چو پروردگارا دا کلمہ دروز زما دعوت دے دشپی میں عبادت دے دشپی لگیا امتا پیادوم لا الہ الا اللہ دروز فرعون توردم غطے وائم چه گلاب داو وائے چه لا الہ الا اللہ اللہ دا خو دیر آسان وظیفہ دا دیر آسان لگوائے کا موسیٰ علیہ السلام وی دا دیر آسان وظیفہ دا اللہ تعالیٰ جواب کیوں فرمائے ولیکنی سہلتها لکا دا ما تا دا پارا آسان کرد او زما پیغمبر
او موسی علیہ الصلوۃ والسلام دا ما تا پار تصحیح کړی دی کني چاته چې ما ګران کړی دا فرعون لا ولشکر سمیت یو واد دی وینا ته تیار نه دی تا ورته ځان ستړی کو هغه یو ځل دا اقرار کوي چې لا اله حضرت موسی علیہ الصلوۃ والسلام فوراً اللہ تعالی حمد و ثنا ہوئے نو عرض میں کو تاسو خدمت کی چې دا عبادات چې اللہ تعالی توفیق درکو ایمان اللہ تعالی مونږ ترا کړی دی دا اللہ تعالی مونږ سره احسان کړی تاسو ټول الحمدللہ وایي اسای ځکه فرمای وای ملت منی کے خدمت سلطان ہمی کنی ملت منی کے خدمت سلطان ہمی کنی منت شناس زو کے بخدمت بداشت په خدای باندې احسان مارو چې زه عبادت کوم لکه وګوره د بادشاہ نو کړ چې بادشاہ له کپڑے ویني د بادشاہ په کور کې جاړو وي د بادشاہ د موټر ډرایور دی هغه ته موټر والا دروازه کولاوي هغه ته تکیاو چای نماز چي هغه ته قالینو بچونا چي هغه ته خوراک او چي تیار اوس د دین نوکر په بادشاہ سره احسان شته د بادشاہ احسان به منی چې د خدمت کې ساتل دي نو مونږ عزیزانو دا الله تعالی احسان مند یو چې الله تعالی مونږ ته ایمان نصیب کو او الله تعالی د عبادت کول توفیق نصیب کو او د دې عبادت ادایګۍ سره سره الله تعالی نو ير لرو دومره عظیمه لکه څومره چې تیرېدل حضرات صحابه رضوان الله تعالی علیهم اجمعین سیدنا حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنہ د شپې جمعه کې ناشته یو صاحب فرمای جمعه تراغلم یو سړی تیار کې ناشته تلاوت کې د قران کریم ما ورته وکي خود حتا بلغ قول الله سبحانه وتعالى تر دې چې دې پورې ورسېد چې ان الله اشترى من المؤمنين انفسهم واموالهم بان لهم الجنه يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون الله تعالی فرمای ما د مؤمنانو دا غوی بدنونه دا غوی مالونه دا ټول خرید کړي دی او بدله کې به جنت ورکوم د مؤمن بدن بچا ده پاره چا ده پاره د مؤمن بدن بچا ده پاره د مؤمن مال بچا ده پاره د مؤمن اولاد بچا ده پاره یعنی دله چې خدای سور کړی دي دا بټول د الله د پاره ان الله اشترى من المؤمنين انفسهم واموالهم بان لهم الجنه بدلک الله تعالی بدوی ته سشي ورکي سشي ورکي جی او وګورئ تاسو یو مسله باندې پوه کم ته خو وګورئ جی دا غړای چې دا د نقد قیمت باندې خلم دي ته فقها وای مبيعه او کم نقد قیمت چې ورکوم هغه ته وای ثمن اوس کدا غړای ناقصه ثابت شو غړای بیع د جوړ نه ختمه ده او که هغه ثمن او روپای کوټه ثابت شوي نو بیع نه ده ختمه هغه دریوال لوټ بتاله بیا واپس درکې او ته به صحیح پاکستاني نوٹ ورکی ګلاب دا نوٹ ته کوټه اوس الله تعالی فرمایي چې ګورستاسو دا جان او مال دا مبيع ده لکه دا غړای او ما والا جنت دا د هغه ثمن عوض بدلا او کمپنسیشن دی دا د هغه قیمت دی نو اوس وګوره ګلابا چې کلمه بیا کې نقصان ناشي نو د سره کانټریکټ او عقد ختم دی هغه بیا ختمه ده اوس الله تعالی دومره حکیمانه خبره کړې ده چې ګوره ته کم جان لګې ما ده پاره او کم مال لګې ما ده پاره کاغه کې سکټ کسر پیدا شنه بیا به زو واپس کوم بیا او در سره ختمي کانټریکټ به ختمي حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنہ آیت تلاوت کړ او حضرت امیر مکرم دامت برکاتهم تشریف فرما دي مفسرین لیکي چې آیت نازل شوم د حضرت ابوبکر حق کې ولس مریونه ویندي دای په زرګونو روپو قیمت باندې واغستې مسلمانانو د کافرو وډیرګانو په لاس کې هغه گویا مشدود او تړلیو حضرت ابوبکر په قیمت واغستل او ټول الله لپاره آزاد کړ حضرت بلال حضرت سمیہ بنت خیاط حضرت عمار ابن یاسر داخله ټول حضرت ابوبکر په قیمت اغست دي او الله لپاره آزاد کړی دي آیت نازل شو الله تعالی وی چې دې خلکو جان او مال جنت بدله کې د دوی نه اغست دي حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنہ تلاوت کړي دې آیت آغا صاحب فرمائے فمذائب کی
سړی شروع ش جړای کولا ما د شناخو پیجن غلې ډېر تقاضا وکړه خود تور تم د وجما اون پیجن دې شو او ټول شپه دا سړی قرار نشو جړای اون درولا حتا چې سبا شو رڼایو لګید او زراغلم دې سړی خواط فیضل انا بابي بکر رضی الله تعالی عنہ ما وکتل چې سیدنا حضرت ابو بکر رضی الله تعالی عنہ دې ما ورته وې او دا اللہ بند او انت تبکی وفیک انزل تجارع دا آیت خودتا حق کی نازل دے وی ما توی ما تدا پتا دا آغا مقام وخرات معلوم دے چکل دا آیت نازل دا و پیغمبر پاک تطبیق کولو وی ما سر یردادا چه ما دا جان و مال اللہ تعالی دا پار لگو دے خو مبادا دے کس کٹ کسر راوزی پا دے کس کو تائی و نقصان ناوزی اللہ قیامت پورس باندې راته واپس کینو بیا بس کوم الله تعالی قیامت پورس راته واپس ناز مې کول تاسو خدمت کې چې کوم عبادت کوي بیا هم الله تعالی نه کامل خوف او ير لري چې او الله دا عبادت مصوري او شکلی عبادت ته په حقيقي او مانوي عبادت باندې قبول او منظور کړي بزرګانو آمدم بر سره مطلب د تاسو وړاندې د قران کریم یو آیت او د نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام یو حدیث ما تلاوت کړی او روایت کړی دي داغه مختصر تشریح تاسو خدمت کې عرض کوم او یو تفصیلی خبره چې وړاندې تقریر کې په درې مشپه د روزي تاسو خدمت کې عرض کړی و د رمضان په حواله اغلق بیا مکرر تاسو ته وایم چونکی حضرت امیر صاحب دامت برکاتهم وړاندې و فرمایل چې د رمضان په حواله به خبره کوي لہذا داوی د خبره تصدیق په خاطر سو خبره هغه تاسو خدمت کې مکرر ذکر کوم ممکن د بازي دوستان پکې آغی چې هغه 13 نمبر حاضر نه وخا عرض میں کرو کہ حضرت جابر ابن عبداللہ انصاری او حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہما دا دوار روایت کی کہ خطبنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی آخر یوم من شعبان نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام د شعبان د میاشتې آخرنۍ روز باندې مونږ ته تقریر او بیان کو مونږ ته واعظ او نصیحت کو مونږ ته خطبه او بیان یو وړاندې کړه وی فرمایل یا ایها الناس او خلقو یا ایها الناس او خلقو قد ازلکم شعر عظیم المبارک پتاسو سور جوړ کو د تاسو پسر رالا تاسو ته حاضر شو میاشتا چې ډېر عظیم او ډېر مبارک میاشتا شعر اوله رحمه واوسطه مغفرة واخره براءة من النار دا داس میاشتا چې ډېرم بنای لسرته د ډېرم بنای عشره دا د الله جانب نه رحمتون نزول وی د دې منځنه عشره دا الله جانب نه بخنه او مغفرت وی واخره براءة من النار او د دې دا اخر عشره چې کوم تاسو باندې اوس روانه دا دوزخ نه د خلاص سرټیفیکیټ او سند وی الله تعالی روزدار او عبادت گزارو ته د اخري عشره کې د دوزخ نه د خلاصي سندونه سرټیفیکیټونه ورکړي عزیزان جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ شہر فیہ لیلۃ خیر من الف شہر دا داس میاش دا پدې کې اوش پروانا دا چې د هغه یويش په عبادت د 1000 میاشتو د عبادت نه د ثواب په اعتبار باندې ډېر اعلی او بالا دی دا غین ډېر افضل او ډېر قیمت دی هر شیخ جیلانی رحمت الله علیه تا یو مرید راځي تاسو ته کوي چې حضرت د ليله القدر دا غي شناخت او علامات او خایا چې زبسبانه په جنم چې داش په قدر سبانه په جنم چې دا ليله القدر ده س انډیکیټر س اشاره س انډیکیشن س علامت س سمبل هغه ته اوخایا چې ما ته پته ولګي چې دا شپه د قدر ده چې دا غي عبادت د زرو میاشتو د عبادت نه افضل او اعلی ده تاسو ته پته ده هر شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه جواب ورکړي اے خواجه چې پرسي د شب قدر نشانی
اے خواجہ چی پرسی ز شب قدر نشانی ہر شب قدر است اگر قدر بدانی وے او دا اللہ بندہ دا لیلت القدر ستپوس کے دا مسلمان دا پارا ہر شب لیلت القدر دے کدے دشبے پا قدر بانے پوش من لم یعرف قدر اللہ یعرف قدر اللیلہ لم یعرف لیلت القدر چی چاد کال دا خاموش پو قدر کرن دے پاغی پوین دے دا غی معرفتو پی جنگلی ورطا حاصل ندا اگر تشبہ قدر نصیب کی گی نا لم یعرف اگر لیلت القدر نشی پی جن دے نوی فرمائل او دشبہ قدر سشے دے دشبہ قدر لکہ سنگ چادر امیر مکرم او فرمائل چی اللہ تعالیٰ دین اس دے اسمان تا کما یلیق بشانہی را کزیگی آواز کئی یا باغی یا طالب الخیر اقبل ویا طالب الشر اقصر یا فرمائے حل من مستغفر فاغفر لا حل من کذا شتسوک بخن غفتن کے چی جولے ولد مغفرت ڈککم شتسوک خیر غفتن کے چی زولے چی ولا خیر واچم شتسوک بے اولاد چی اولاد ولورکم شتسوک بے وعد چی انتظام دا وعد ولوکم شتسوک فقر او حاجت پا مخکر چی حاجت او فقر والا ختم کم سکتا ٹول کرنا سوک کئی جی سو کئی جون دے ہوئے اللہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام تا حضرت ابو ذر رضی عرض کئی دا اللہ پیغمبرا اللہ تعالیٰ چی غوارو نسشے غوارو سڑے ورکوٹ شے غواری دا اے پی اے سیبنا لوئی شے غواری دا پی اے سیبنا دا غین ورتے شے غواری کمیشنر سیبنا دا غین غٹ شے دا پارا کنٹکٹ و رابط ساتی گورنر سیب سرا دا غین استر شے دا غید پار رابط ساتی صدر مملکت سرا چی دا گورنر دائر اختیار کنے دے دا کمیشنر و چوٹ سیب دائر اختیار کے نہ دے دا پارا آغا بالائی کرسی تک پکار دے ذکر دا بالائی کرسی تقاضا کہ دا لاندے کرسی نہ اکڑا دا دا جورسٹکشن نہ دے دا دار اختیار نہ دے او دا لاندے کرسی والا خبرہ کہ تا نیخ پنیخ دا صدر مملکت نا غست دا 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 وضی توہین دے خواہ چی دا کو ما ڈیلیوری او پاور کرے دے ستا اے پی اے سے دا تا تا پا دیلنڈی کوتل کی ناز دے دا پارا دے چی دا تقاضی بدل آگا پورا کئی خواہ حضرت ابو ذر عرض کو چی دا اللہ پیغمبرا اللہ نغوارو نسشے غوارو زکا اللہ تعالی سلطان السلاطین دے احکم الحاکمین دے دا تام دنیا و دا ہول یونیورس کریٹر و مالک حکمران دے اللہ تعالی نا کم شے غوارو دا سشے تقاضاو کو نبی کریم علیہ السلام جواب کے ورطو فرمائے صلی اللہ کل شیئن ولو القطع شراکنا لکاو کما قال اللہ نہ بہر شے غوارے اگر کستاد سپلے پہ زوندے وشلے گی چڑیاوے و گڑجے کے اوزی داغی نغربے اوزی داغی یو نسے و تسموش لے گی دابوں اللہ نہ غوارے چانا بے غوارے او کل بے غوارے اللہ تعالیٰ فرمائے اجیب دعوت الداعی زادہانی فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی لعلہم یرشدون اللہ تعالیٰ فرمائے زد بند دعاگان قبلوں چے کلا دے اخلاص سر زمان غواری توجہ سر مان غواری دا سے دعا چے بدن کے دن سرایت گئی حضرت امام انقلاب مولانا عبید اللہ سندھی نور اللہ مرقدہ مسجد حرام کی دول اسکالے در سے قرآن کرے دے یو موقع بانے علامہ جار اللہ وی علامہ موسیٰ جار اللہ دا یو شاگرد رشید دے اگوی چی یو موقع بانے معلم پسی حاجیان و طواف کو او معلم ورطا عربی کسی دعاگانے ویلے دعاگان حضرت سندھی رحمت اللہ علیہ زان لد جدا اتحادی مزاج مالکو وی اغماتا ہوئی چی دا اولان دے شپنکے و گڑبر روان دے ادارست طور پسی گڑ روان دی او بے بے آواز کئی دی خوارانو تا دا پتہ نشتا چی دا معلم مونگ دا پارا سخیر واڑی او کشر واڑی وی مورتے چی حضرت پا دے خبر پوئی نشم وی مولانا سندھی سے رحمت اللہ علیہ فرمائل چی کل تا پخپل دعا پخپل نی پویا او دا تا پر رگو ریشک اغی سرایت نی کرے دا تا ورسر رونٹی نی ادری دلی دا تا ویختو ورسر نی نرشوی دا سے دا قلب غافل او دا قلب الہی دعاگان اللہ تعالیٰ قبلی نا نوی دا خواران چی ورپسی منڈی وی دی خود عربیت پا دی جملو پوئی گی نچ دا غوارو خدا نسشی غوارو وی مڑا معلمہ زائی ورطا ہو خیا چی دا زائی دا دعا دے او بیائی پریگ دوا چی پا خپل مورانای جمع کی دا زد اخلاص دعاگانیو کی چی اغی پا قلب و دماغ کی سرایتو کی نو تبی بے اللہ تعالیٰ قبلی خواہ چکوی حدیث ترمیزی کی رازی
جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے ان اللہ لا يقبل الدعاء عن قلب غافل لاهٍ. اللہ تعالی دعاگانے نہ قبل رسمی دعاگانے چھ سو پورے تا قلب دماغ کی سرایت نہیں کرے دتا جب خبرت ضرورت دراغے پتہ نشتا زبان سے کہ بدیا لا الہ تو کیا حاصل زبان سے کہ بدیا لا الہ تو کیا حاصل زبان دل کا ترجمہ نہیں تو کچھ بھی نہیں کہ کلستا پا خبر کے د دل زبان یو بل سر یگانگت نشتا یکسانیت نشتا برابری و تڑن نشتا د یو بل سر لنک و ربط نشتا. دا سے دعا اللہ تعالی هم دقه خود ده چې موږ ولا دعا ځکه موږ په خپل نه پوهی شي دا الله تعالی نه غواړو نو څه غواړو او څنګه غواړو. کني الله تعالی فرمایي وقال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. اللہ تعالیٰ فرمائے چیز تاست اعلان عام کو وقال ربكم د تاثر پروردگار جانب نہ منادی آمد اعلان عام دے ادعوني استجب لكم مانا اغوارے زستاسو ہر تمنا پور کولت تیارم د تاسو ہر تقاضا پور کولت تیارم تاستا گویا د غفتو د پار ضرورت نشتے د ایرے غیر دروازو تا زما دروازے ترازے زمان اغوارے زم تمنا گانے آرزو گانے پور کم اجیب دعوت الداعی اذا دعانی فلیستجیبوا لی والیؤمنوا بی دا والیؤمنوا بی لفظ دے ما مرګرو طالبانو ته وی ما دی ول یؤمنو به کې ډیر عجیب انداز پروت ښه لکه یو سړی چاته کامل اشورنس او یقین دهانی دی او کار باب کې ورګي مثلا تاسو ای پی ایس یا تحصیلدار سے یا بل صاحب ستا خبره باندې اعتماد نه کیږي غیر ته وی ګورا مولوی سے یا ګورا ملک سے یا ګورا فلانے سے تما باندې یقین ساته کنه معنا دا ده چې زه بیا ریسپانسیبل او ذمہ دارم کما در لدا کارو نکو دا کم کار باب کی چیز یقین دہانی در کو ما مرګورو ته وی الله تعالی وی وليؤمنو بی ته چې غواړې نو ما باندې یقین خو ساته کنه معنا دا چې الله تعالی یقین دهانی ور کوي چې زما کار هی دا چې خپل بنده دعاګانې قبول کم ښا ولی ورپسے فرمائے اجیب دعوت الداعی اذا دعانی فلیستجیبوا لی والیؤمنوا بی لعلهم یرشدون کزما پزاد بانے اعتقاد و اعتماد لرو سر دوی دعاگانے اکرنو مقصود تبرسی هدف تبرسی لعلهم یرشدون مدعا و مطلوب بولت ملاویگی مدغوشے بولت وکو دعاگانے تمناگانے بے پر کوم زکا جن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين کچا زمانہ دعاګانې ونغفته زمانه تقاضے ونکړي زماده دمه ځان لوی غن الله تعالی فرمائے دے بجانم تذلی او رسوان نباسم صحابه کرام رسول پاک نه تپوس کې دا الله پیغمبر الله تعالی نغواړو په زور او غواړو که په آرام غواړو اقریب ربنا فنناجی ام بعید فننادی زمونگا اللہ مونتنیز دے دے پپٹتے اگوارو او کا اللہ مون لرے دے چگے ورطاو لرے سڑی تا سڑے چگہ وی او نزدے سڑی تا پا قرار خبری کئی وی اللہ تعالیٰ لرے دے کنیز دے دے اللہ تعالیٰ فرمائے وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ چکلتانا زما بندگان زما متعلق سوال کئی نزنیز دویم تاسو گریتام قرآن دا اولنا آخر پوری چکم زی کسان راگلی دیو سوال کردی پختنی کردا فتوای غخت دا اللہ تعالی استفتاء محاد ذکر کردا او کلمی دا کل سرے ورط جواب کردی لکه مفتی استفتاء سرولان دی الفتوہ لکی خواہ قرآن ندا یو مسئلہ معلومہ دا حضرت شیخ القرآن سے پینڈائے و فرمائل وی قرآن نے یو مسئلہ معلومہ شوا چی فتوا با ورکے پا آغا کاغذ سے کم بانے چاہ استفتاء لکلی دا چی سخلط مل پکیونشی
رد بدل پکې ونشي. قرآن نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام ته کسان راځي ويسالونک عن الجبال، کسان راځي ته پوښت کې دی غرونو سره ورسکه قیامت په ورځ باندې. الله جواب ورکړي سوال ذکر کو ويسالونک عن الجبال فقل ينسفها ربي نصفا. الله تعالی به والو ز کامل الزول سرا. ويسالونک عن المحيض فتو استفتاء ذکر کړه د تانه پوښتنه کوي چې بیان ته کلمه وارث شروع شي بیا د دوی قربانو نزدېکت حکم سده. قل هو اذن فاعتزلوا النساء في المحيض، تورته وای دا بیماری دا تاسو د قربان نه دی کې منشوي. ويسالونک عن ذي القرنين، د تانه تپوس کې سکندر ذو القرنين متعلق. فقل سأتلو علیکم منه ذکرا، تورته وایا چې زتا سره د بیان کامل ذکر کوم. ويسالونک عن الروح، د تانه تپوس کې د روح متعلق یا د قرآن متعلق. قل الروح من امر ربي، تورته وایا قرآن زما د الله تعالی امر دی. قرآن زما د حضرت شیخ الشیخ مولانا حسین علی صاحب نور الله مرقده فرمای روح نه مراد دی د قرآن دی. او اوحینا الیک روحا من امرنا. جی بل ځای الله تعالی فرمایي ويسالونک ماذا ينفقون، د تانه تپوس کوي د تانه تپوس کوي چې مونږه خرج کړو څه شي خرج کو. قل العفو، تو ورته وایه ضرورت نه زیاتی مال خرج کوي. ويسالونک ماذا ينفقون قل ما انفقتم فللوالدين، د تانه تپوس کوي څه شي خرج کو. الله تعالی وایي څومره چې خرج کول شي نو تاسو مصارف کې ما نه بد خرج اندازې نه معلومه وای. خرج خو به هغه کې چې څومره ستا وسطاقت رسی، ضرورت نه فاضل ټول ورکا. چې ورکه نو مصارف درته ځخه فللوالدين وللاقربين. بل ځای فرمای ويسالونک عن الاهل، د تانه تپوس کې د میاشت متعلق چې دا میاشت راوخه جنره بیا غټ شي بیا نره کېږي او بیا فنا شي. د دې حکمت سره یاد اول کېږي. الله تعالی فرمایي قل هي مواقیت للناس، دا د وختونو معلومول لپاره اعلی او پیمانه ده. د وختونو معلومول لپاره سبب دی، وختونو معلومول لپاره تاسو له پیمانه می درکړه ده. ناز میں کو چې کوم ځای کسانو سوال کړی دی الله تعالی سوال ذکر کو او جواب ولور کو. قل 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 کلمه د قل راوړي چې اوایا ورته اوایا اوایا اوایا. خو دې ځای چې کله دعا والا خبره ده الله نه غوښتنې والا خبره ده. واذا سالك عبادي عني فإني قریب، چې زما بندگان تانا زما متعلق تپوسو کی چې الله نزدو دے کلر دے. فإني قریب، نو داسې نوې چې فقل ان الله قریب، تو ورته وایه چې الله تعالی نزدو دے. فقل انه قریب، تو ورته وایه چې دا الله نزدو دے. بلکې کلمه د قل ونوي الله تعالی د متکلم صيغه سره ذکر کړه. فإني قریب، زدیر نزدو یم. اوس د دې نزدېکت پرړ کې الله تعالی کلمه د قل نه حایل کوله. کلمه د قل دایم په میاس کې رکاوټ او حایل نه جوړو، بس نیغ په نیغه ډایرکټ جواب ورکو. فإني قریب. صحابه کرام تفوس کوي چې دا الله پیغمبر چې نږدې دي نو میل کې دي، که فرلان کې دي، که گز کې دي، که فټ کې دي، که انچ کې دي، که ملی میټر کې دي، که سنټي میټر کې دي. الله تعالی فرمایل ونحن اقرب الیه من حبل الورید. زګویا سائل تا غفتون کې تا بنده مؤمن ته چې مان اخلاص سره غواړي هغه تر دې شارک نن زیات نږدې یم چې د کوم شارک یو سره دماغ سره لګېدل او بل سره زړه سره لګېدل. الله تعالی فرمایل دې نو زیات نږدې. او نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام د عرش برین ترجمان جوش الوسعني قلب المؤمن، ما لازم کې ظاهران کړې شو اسمان ځای نه کړې شو، ما خپل ډېرې د بنده مؤمن زړه کې واچولې. دل کې آئینے میں ہے تصویر یار،
दिल के आईने में है तस्वीर यार, जब जरा गर्दन झुकाई देख ली न पदेश पके आखिर नि पार के। अल्लाह ताला दे समाए दुनिया तराज आवाज कई कि हल मिन मुस्तगफिर, आया बखन गुफ्तुन के चवल खैवर कम बखन वर तनसीब कम नेमत व फिर जौने पे कम। हल मिल कजा हल मिल कजा, फलाने से गुफ्तुन के फलाने से गुफ्तुन के। तस खबर आने पड़ेगी, खबर आने पड़ेगी और विखना चाहिए ना, विखना चाहिए। हल मिल कजा हल मिल कजा, अरे शेर जेलानी रहमतुल्लाह अलैह जका जवाब चे गुलाब बंदे मोमिन लपारा हरश पद कदश पदो कदे कदर बाने पोशो चे खुशस्त बातो बज़मे बिना हुफ्त साज करदन, चे खुशस्त बातो बज़मे बिना उफ्त साज करदन, दर खाना बंद करदन सरशे शबाज करदन। ओ अल्लाह से बेहतरीन में फलो मुनाजात लगे दले चे सड़ेरा पासे पतूर तम के पतनहाये खलवत के यो तात मुतवज्जे उधरेगी आवाज के अल्लाह अल्लाह अल्लाह। और उस्ता जानिब न आवाज राजी लब्बे कया अब्दी सहातिन जमा बंदा तसवाय। यो आलिम दा मसलो कर चिकला द शपी दगा वक्त के सड़े अल्लाह आवाज कई नो खुदाई वर्त जवाब वर कई लब्बेक या अब्दी। मौलाना रूमी वाकई नकल करे दा यो सड़े द शपी रागे और जुमात की केनास दो रकात या सलो रकात मुंजिव को और बे आवाज को चे या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह। सड़े मुतहय्यर दे खुदाया मौलवी से खुवेलु च अल्लाह सर वापस जवाब राजी लब्बेक या अब्दी लब्बेक या अब्दी ज हाजिर जमा बंदा ददे शकवा बांधे तस्रीव कर अल्लाह ज चले वो और तराले जवाब लब्बेक सर न रखे तो जवाब लब्बेक सर न रखे। मौला रूमी फरमाई कि यो हातिफी आवाज लागे च गुफ्त आ अल्लाह तो लब्बेक मां, गुफ्त आ अल्लाह तो लब्बे के मां, बेनियाज शोर दर्दो पे के मां। यो हातिफ आवाज रागे चे ओ जमा बंदा दात चकुम आवाज के लफ्ज अल्लाह सरा बेगैनी इस्तादा आवाज मा लब्बे को जमा हाजिर दा चे गलत आवाज की चिया अल्लाह या अल्लाह नो बेगैनी ही दा जमा लब्बे के ब्यामान वाला चे जोहले दर्द दे खैर डका कम तमाना वाला नो नबी करीम अलैहि सलाम फरमाए चे उस पर केरा रवाना दा दागे इबादत दुजुर म्याट तो इबादत न बेहतर दे। और नबी करीम अलैहि सलाम मजीद फरमाए कि वह शारुल मुवासात दाद एहसानुन म्याश्ता मन तकर्रब फी बिखसला कान कमन अद्दा फरीजतन फीमा सिवाहु वमन अद्दा फी फरीजा कान कमन अद्दा 70 फरीजतन फीमा सिवा। चाच दी म्यात रमजान के और नफल इबादत को रसूल पाक फरमाए सवाब तुम रजियात लक गैर रमजान के जे फर्ज इबादत कर दे और चाच दे रमजान के यो फर्ज इबादत को सवाब तुम रजियात लक गैर रमजान के यो या फर्ज इबादत न करी। नबी करीम फरमाए मन फत्तर फी साइमन चाच दे के रोजादाल दे इफ्तारे और रोजमात इंतजाम को कानत लहू रकबते मिनन्नार अल्लाह ताला सद दोज़ख द और में खलास है। उस सहाबे किराम गरीबाना अय हर्ज को चिदा अल्लाह पैगंबरा वलैस कुल्लुना यस्ततीउ ज़ालिक तो मुमके हर सड़े दा ताकत चार दरो जमात इंतजाम की यो फौक जुराड़ी यो बोतल शरबत राड़ी यो केलो पिकौड़े राड़ी यो केलो खटके राड़ी जमुंग दा ताकत निश्ता। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाए चाप दी म्याश के रोजादार ते इफ्तार दे पारे ओ गिलास सादो बवर के सकाहुल्लाह मिल हौज़ शरबत ला यज़मउ अबदा। अल्लाह ताला क़यामत पौरस बाने जमाद हौज कौसर न दबाने बस के चिद तबकलम ब्या तंदन लगी। नौजीदानो अर्ज में कहो चिदा ढेर फजीलतुन वाला म्याश्ता बिना बर इख्तिसार तासु पकी दादेम खत्म दे खानका के और द बुजुर्गानो दे जाय के उको और मा तीरा मौका बाने तास ते यो खबर करे वा चे अजीजानो रमजान दा जमानी शरफ
منځ دا ځان له یو شریف عبادت او په دې کې قران اوریدل دا ځان له استر مقام او جو شعر مې ته ویلو چې عید وعید وعید سرنا مجتمعا وجه الحبیب و یوم العید والجمعه سره عاشق دی او معشوق راغله دی دا اختر ورځ دا د جمعې ورځ دا هغه شعر و عید وعید وعید سرنا مجتمعا وجه الحبیب و یوم العید والجمعه اختر دی اختر دی اختر دی درې اخترونه یو ځای شوي دي زما د محبوب مخ ملاقات دا اختر ورځ او د جمعې ورځ دا درې اخترونه او درې خوشاله رمضان یو خوشحالی منځ دویمه خوشحالی او په دې کې قران اوریدل الله تعالی دا خوشاله تاسو ته مبارکي تاسو ټول امين وایي تاسو وړاندې د قران کریم یو آیت او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یو حدیث میں تلاوت کړی روایت کړی دي آیت د سوره الفاتحه سوره الحمد لله رب العالمین چې زنانا نارینا معشومان ځوانان بوډاګان ټول مسلمانان هغه ته دا الحمد لازمن یادې او ذکر دي معشومان ته یادې الحمدلله رب العالمین او بزرگان وای چې دا د قران کریم متن دی او ټول قران د دې شرح ده دا د قران کریم خلاص دی دا د قران کریم اجمال دی او د دې شرف ده حضرت عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما فرمایي چې دا قران کې واحده حصہ ده نزلت مرة بمکه و مرة بالمدینه چې دا یو ځل مکه معظمه کې نازله شوې ده او یو ځل مدینه منوره کې نازله شوې ده او ابن عباس رضی الله تعالی عنهما فرمایي په دې بنیاد ورته الله تعالی سبعا من المثانی وای چې دا و آیتونه دي نزول متکرر شوی دی و آیتونه دي نزول مکرر شوی دی یو وار مکه معظمه کې یو وار مدینه منوره کې اوس دا سوره الفاتحه د قران کریم اجمال د مضامین په اعتبار د قران کریم خلاصه د مضمون په اعتبار باندې او دا سوره الفاتحه نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرمای الله نازل کړ دو کرته لکه ابن عباس روایت او نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرمای چې تاسو کوم سره مسکه ک فرض کئ ک واجب کئ سنت کئ ک نفل کئ سنت کئ کنفل کئی دا سورہ الفاتحہ دا بلازم الوائے پدامان زکی من لم یقرا بفاتحت الكتاب فہی خداج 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 او کما قال چا سورہ الفاتحہ پمان زکی تلاوت نکڑا دا دمز ناقص دے ناقص دے ناقص دے اور دے فاتحہ تلاوت زمون پنیز بانے واجب او دا نور ایمو پنیز بانے فرض دے امام شافعی احمد ابن حنبل امام مالک اهل ظواهر ټول وای د دې تلاوت په مانځ کې فرض دی مونږ وای د نفس قران تلاوت فرض دی د سوره فاتحه تلاوت دا واجب دی ځکه حدیث کې راځي پیغمبر علیه السلام فرمایي فهي خداج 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 کچا دا اون ویلا منځ ناقص ته اوس دومره اهتمام سره پیغمبر علیہ السلام ولی وی چې فرض کې هم وایا واجب کې هم وایا سنت کې هم وایا پنفل و مستحب کې هم وایا کزان لمس کې نزان لے وایا کہ امام پس ولا نور امامان ویتے ور پس تلاوت کوا او امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرمایتے اور سیکوا اور ځکه شریعت اسلامی دا غواړي نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام په دې حدیث کې چې د قران کریم دا اجمال او خلاصہ دا د بنده مؤمن په دل دماغ کې هر وخت تر تازه پرته د فاتحه شکل کې د سوره الحمد شکل کې دا سبوي لکه د دل دماغ د قران کریم خزانه دا او هر وخت په کې آکه سټ ریپیټ دا مکرر چلیږي اوس کومه چې ما تلاوت کړه دې اهدنا الصراط المستقیم دا ډیماند دی دا تقاضا ده دا دعا ده دا غوښتنه ده معنی دا چې او الله تعالی مونږ ته صراط مستقیم اوخه مونږ په صراط مستقیم باندې اوچلې مونږ صراط مستقیم ته برابر کې مونږ دا مطلوب او مقصود ته ورسه ال دین الوان به آیتونه دا د دعا لپاره تمهید ده او رستو آیتونه دا د دعا لپاره تکمیله او تتمه ده ما ته ګورئ
الله تعالی غواړي چې زما بنده کله زما در ترازی او مان غواړي چې په هغه آداب باندې برپور دعا مانو غواړي چې محروم پات کېدو امکانات ختم شي. الله تعالی په دې سوره الفاتحه کې مسلمانانو ته د سوال او د دعا چلخي. یو ګورئ عدالتي نظام کې د درخواست لیکلو ځان له مستقل چلوي ارزي نويس لورديخه تاسو په دې اي پي اس دفتر کې به هم کس ناس وي هغه به لیکل کوي ار سره هغه درخواست لیکل نشي داغه د پاره کوډیفاید جملې وي ضابطه شوی جملې وي چې هغه ارزي نويس ته یادېخه. الله تعالی فرمای زمون په تحصیلو کې تاسو خود ټرایبل ایریا خلک زمونږ د پلان علاقې په تحصیلو کې ارزي نويس ناشته کاغذ هم داغه د پاره سپیشل شین کاغذ ښه او د پاسه په هغه کورس فیس ټیکټ لګیدلی که په هغه کاغذ درخواست نه لیکلې نو عدالت اډوګي ته اعتنا او اعتبار نه ورکوي بس اصل درته ټوکرای ته ورغورځي نو درخواست ځان له مستقل طریقه ده. الله تعالی هم دیو جن حدیث کې راځي پیغمبر علیه السلام د سوره الفاتحه په یو نمونه کې یو نوم خې سوره التعلیم المساله چې د غوښتنې طریقه سره الله تعالی نه بسنګ غواړي. نو الله تعالی فرمایي چې کلمات راځي او مان غواړي صراط مستقیم ولې اهم مطلوب او مقصود غواړي نو دا سوایا چې الحمدلله رب العالمین جمله حمد ثابت دی الله تعالی لپاره چې رب العالمین او د مخلوقات دی. الحمدلله حمد ټول ثابت دی الله تعالی لپاره رب العالمین آغا الله تعالی چې تمام عالمین پالون کې دی. داسیو نه فرمایل چې رب الانبیاء والمرسلین داسیو نه فرمایل چې رب الاولیاء والمتقین داسیو نه فرمایل چې رب الاناسین بلکې وی فرمایل رب العالمین. الله تعالی فرمای حیوانات لروټه او رزق دا زور کوما انسانانو له زور کوما نباتاتو ونو بوټو له زور کوما مارغانو حشراتو له زور کوما چنجو کیره مکوړو له زور کوما د رزق دا دروازه نه کافر باندې بندوم نه مسلمان باندې نه ملحد باندې بندوم نه موحد باندې نه په مشرک باندې بندوم نه مؤمن باندې. الله تعالی فرمایي چې څوک زما د ذات اقرار کوي غل عمروټه ورکوم که څوک زما د ذات منکر دی هغه باندې نه بندوم. الله تعالی فرمایي د پاکستان مسلمان له ورکوم دروس داری ده او د امریکای اسرائیل او د اسرائیل يهودي له. الله تعالی فرمایي چې ابراهيم عليه السلام نه روزي ورکول خو په نمروز می تا دروازه بند کړې نو موسی عليه السلام نه ورکولا خو فرعون باندې می تا دروازه مسدود نه وګرځولې. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د پاره مارزق او روټه ورکولا خو ابو جهل ولید ابن مغیره لم وافر انداز کې ورکړو. او الله تعالی فرمایي چې نه مې د خوخه چې دا رزق والا دروازه انسان په انسان باندې بند کیږي. طریقه د حضرت ابراهیم علیه السلام چې بغیر ملما به روټه نه خورا یو رسول او رز انتظار کوي ملما نه په لوی لار ولار دی شاید چې څوک ملما و ترا پیښ یو دی ور سره شریک روټه وخوري. لږ ساعت بعد یو بابا روان دی په لاس کې اسوادا ټټ روان دی سترګو نه وببېږي غریب ډیر سفر نستړی دی زپل را روان دی. حضرت ابراهیم علیہ السلام ته نږدې راغی. ابراهیم علیہ السلام په خیر علی ورته کوي ستړی مشه ورته کوي مرحبا بک په خیر راغلی بابا په خیر راغلی او ورته روغوس. ابراهیم علیہ السلام ته تقاضا کوي بابا روټای به ما سره ونه خوري. اوس بابا غریبم سفر والے ولګي والے ولې نه خورم ور سره روان شدي. سیدنا حضرت ابراهیم علیہ السلام دسترخوان واچو روټه پکې خدا بابا ته روټه وړاندې کړه تاله وړاندې ک بابا بسم الله وایا شروع کا خوراک آداب دي بسم الله ویل. حضرت انس رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې نبی کریم علیہ الصلات والسلام راته فرمایل چې یا بنیا سم الله وکل بیمینک وکل مما یلیک. او زما بچیا چې خوراک تکې نبی بسم الله وایا په خلاص باندې خوراک او خپل جانب تنوړې پورې کو تعالی کې بل مخه تمغه پکېږي. دا د آداب خلاف دي. الله تعالی د مولانا الیاس رحمت الله علیه قافله کې خیر او برکت واجی تاسو ټول امین وای.
خلکو ته د سړیتوب لارې وښودې چې بھائی انسان به متیاده څنګه کوي، انسان به اودسمات څنګه کوي، انسان به خوراک څنګه کوي، انسان به ګرځي څنګه. څنګه ماته وګورئ وې په دې خوراک ویم پوي کنه پوي، خو د سړیتوب په خوراک د غویتوب په خوراک په دې خوراک باندې خرم پوي کنه پوي، خو د خرتوب په خوراک د سړیتوب په خوراک او په دې خوراک باندې کافر پوي کنه پوي، پويږي په خود انسانيت په خوراک د خلاف انسانيت په خوراک. نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام مسلمانانو ته خوراک طریقې خودلې دي. د مولانا الیاس صاحب جماعت تبلیغی جماعت چې بسترې په وګ باندې چولی کلی په کلی ګرځي جی پیسې خپل لګي وخت خپل لګي خدمت دتا کوي دین او دا کار ډیر ګران دی. دا کار چې ته مال پیسې راکې مال په بیا به ته وخت فارغوم خو کنه پیسې هم خپل لګوم نو بیا ته خدمت ته زوزګار نه. او خدای ذل جلال دې رحم وکي دوستان لګیای وای دا وای د امریکای ایجنټان دي وای کنه جواب راکوي کنه وای کنه دا وای د امریکای ایجنټان دي. نو مونږه ملګریا کدا د امریکای ایجنټانو خو بیا به داس پیری روز نه ځان لري پکې نه واله بیا خو بلکستا ولا پخرات لا بیا وستا په شان ولا پخرات لا بیا ځان له دوی سترګې په لوګو باندې بیړې غرق شو. اچھا کوم یو امیر وی ډیر ستره پکې هم هغه شي په کار چې هغه امیر ته خلص خادمان مخکې روان وي لس رستو روان وي لکه تا اصل مخکې روان یا اصل د رستو رواني. عجیب خبره ده به تفاوت راز کجاس تابه کجا وسره خبره ده چې بازی سره هغه بتانه ځان خطا کوي نو توجه بدل بل طرف ته کوي. صح تانه بزان خطا کوي توجه بدل بل طرف ته کوي. د شریر سړی کار دی چې دې تیرې په خپل ولګي بیا اړه تودريږي بل سړی ته کوتونی سي دا وګوره هغه فلاني هغه د اور لګولې ده فلاني هغه د اور لګولې ده. نازیدانو تاسو تبلیغي جماعت سره خو وخت لګوي کنه لګوي او کینې را کینې ورسره دای سره کینې دای په تعلیم کې د دې په گشتونو کې د دې په ذکر او اذکار کې د دې په مذاکره کې دای سره وخت لګوي بسترې ورسره اخلي. حضرت مفتی محمود رحمت الله علیه فرمایل وی واحد تحریک ته دنیا کې چې 40 غنټې مسلسل په حرکت کې راځه. واحد تحریک ته چې 40 غنټې مسلسل په حرکت کې دي. اسد دوستان لا بل خبره کوي وای jihad نه کوي وای کنه وای نو او کوي هم داسې کس خلق هغه خبره چې داغه په خپل هم د jihad سره د تعلق نه ښه jihad سره د تعلق نه خو صرف د دوی د متهم کول لپاره وای jihad نه کوي. مونږ ګلابا دا د ټول نستر جهاد دی چې یو سړی ته د ایمان قدر او منزلت ورکاره کی. ځکه سړی په جهاد او ملکه چونبه د ایمان په قدر او قیمت خو پوه شي کنه. افغانستان والا چې د ایمان په قدر او قیمت پوه شو او د ایمان ضد نظام وطن تراغه نو تبي هغه ته جهاد د قدر او منزلت هم پته ولګی دا کله دینه مخکې جهاد کو وای کنه جواب راکوي. خو چې کله د ایمان په ضد یو نظام دا د هغه ملک خپکه خو دا نو هغه ته د ایمان د قدر او منزلت پته ولګی دا ځان په کوتره کجی پنځل شلا کا خلق د خپل وینه قرباني ورکړه ځکه چې د ایمان په قدر او منزلت باندې پوښتنه مونږه ملګریا د ټول نستر جهاد اساس او فاونډیشن د جهاد هغه د تبلیغي جماعت بنیاد کی دي چې تاسو د ایمان قدر او قیمت درخای چې ته د ایمان په قدر او قیمت ماته وګورئ. آسان تاسو پوهی کوم سړی سره چې جیب کې 10 روپۍ او لار کې په شکمار او ډاکو پیښ شي نو د 10 روپو لپاره د مزاحمت کوي ټکراو کوي واخ زری ولا ورکی نور را تر نشته وګور نشته را سره خو کدی سړی سره 10 روپۍ بیا په ډاکو پیښ نو دې شیخ ولا جیب تلاش کیندې پلاس کې دي کنه ځکه چې د 10 روپو قدر قیمت معلوم دی دا ورته پته ده چې 10 روپۍ هیڅ نه په خپل راوېستي ورلې ورکنه هو واخله 10 روپو لپاره غزان نمړو خو چې روپۍ کله 10 شوي او قدر قیمت بلند او بالا شي نو بیا دې هغه ډاکو ته داسې جیب باندې لاس کې دي اول یو پړق ورکې لري کلاس نو دې لاس داسې لري خو چې هغه بیا لاس ورنږدې کوي دې بیا داسې لاس کې نو عزیزه سو پر چې تاسو د ایمان قدر قیمت نه معلوم والله چې جهاد ته به د هغه دستم ټینګ نشي د ټوپک د سپری دوا د کلاشنکوف د سپری دوا ته به د هغه دستم ځان اونې سي. افغانستان والو ذکر کلاشنکوف ګولوتا او د بمو دړو ته ځان اونې سو چې هغه ته ایمان قدر قیمت معلوم شو او کله ورته معلوم شو چې ضد نظام راغی مقابله کې ښه الاشیاء تعرف بازدادها د دې رڼا قدر قیمت ته به معلومیږي چې تیارې ک تیار نه نو بیا د رڼا قدر قیمت نو. او حدیث کې راځي پیغمبر علیه السلام فرمایي ماته وګورئ
نبی کریم علیہ السلام فرمائے الایمان غریان ولباس التقوی، ایمان آغا نعمت چی آواز اللہ ورکوش بربنڈے ورکڑے دے او دا دے جامع تقوی والا جامع دا دا مصف وقبان مسکول، دا جہاد موقبان جہاد کول، دا روجے پا موقبان روجہ ساتل، دا حج موقبان حج کول، دا حقوق دیفا باپ کے حقوق پرکول، دا ټول تقوا دا. نبی کریم علیہ السلام فرمایي دې جامع ورته ورچې ان شاء الله خبر خلاصوم ځکه چې وخت هم تقریبا نږدې دی چې ما ته څومره وخت محترم صاحب زړه سے بیلو عرض به کولو تاسو خدمت کې چې جناب ابراهیم علیہ الصلات والسلام هغه ملمتوي بابا بسم الله وایا خوراک شروع کا. بابا نولای ما تکړو هغه نولای بیا واپس کې خوره. ابراهیم علیہ الصلات والسلام ورته بابا ولي ورته وی چې ګوره په یو وخت روټای باندې زما عقیده او نظریه ما باندې بدلوه. زه یو وخت روټای لپاره نظریه بدلون کې نه زه پاکستاني خو نیم چې سارا ما خام نمبر پلیټ بدلیږي. خدای دې جلال زمون په دې قوم باندې رحم وکړي. دای سار سری ما پخین دشنه شي ښه اما ځګر په بیا بل سند سمګلرانو گاډي دي. دا پاکستاني قوم ټول سمګلرانو گاډي دي. تاسو ګورئ د سمګلر گاډي چې ټرایبل ایریا نه روان شي نو د دې نه تر جمرود په یو نمبر پلیټ لګیدلې ا د جمرود نه د پیښور تر چوکای ته بل نمبر پلیټ لګیدلې او د هغه ځای نه تر پیښور صدر پورې بس نمبر پلیټ بدلیږي را بدلیږي بدلیږي نه بدلیږي. وای کنه تاسو خو ته واقف یې ارباب واقعي اهل بیت یې واقف یې د اسمګلرانو دوستانو نه چې د طرق واردات سړي طریقې واردات سره په کوم انداز باندې دا شی د دنیا دی یو سر نه بل سر ته رسي. دا هیروین دا پودر دا بد بلا ان الذين يحبون ان تشيع الفاحشه في الذين امنوا سورہ نور کې الله تعالی فرمایي چې د چا تګو دو او جدوجہد داوي چې مسلم معاشره دا د ګندشي د هیروین پلانت، مسلم معاشره دا د ګندشي د وی سی آر پلانت، مسلم معاشره دا د ګندشي د سود پلانت، مسلم معاشره دا د ګندشي د زنا پلانت، مسلم معاشره دا د ګندشي د شراب نوشۍ او د شرابو د بټو په حیثیت باندې الله تعالی فرمایي د دوی لپاره دنیا کې رسوایی د ذلیل قوم به آخرت کې بوله عظیم عذاب ورکوم. خو جی دې موجوده دور کې انسان د دنه صفاک درنده جوړ شوی دی. د درنده د بل چا په مرګ کار نی خو خپل خېټې او رګونو ته سوینه د حیوان نه استل غواړي. لہذا شرمخ که په انسان پیخیږي د هغه وینس کی او که په حیوان پیخیږي نو د موجوده دور مادي انسان دیم د درنده نه کم نه دی. بس دی وای چې دولت وې څه طریقې سره ماته ملاو شوې کده انسانیت ور سره جنازه ودینه اوزي دی ښا. او تاسو وګورئ حضرت امیر محترم دامت برکاتهم تشریف فرما دي فقها لیکي فقال چې خدای ته د هر انسان 15 سيزونه معزز دي. څو سيزونه؟ 15. یو چې داغه جان به محفوظي، بل داغه مال به محفوظي، درې داغه ابرو او عزت به محفوظي، څلورم داغه عقل به محفوظي او پنځم داغه دین به محفوظي. هم د دغه فلسفه پیش نظر شریعت اسلامی د اسلامي ریاست د ذمہ داری ګرځولې ده چې ستا په ملک کې هندو ذمي اوسېږي، ستا په ملک کې سکھ عیسائی يهودي ذمي اوسېږي. د هغه د ګرځي تحفظ د اسلامي حکومت ذمہ داری ده او هغه ته په حیثیت د انډیویډوال او په حیثیت د شاری هغه حقوق ملاوي چې کوم حقوق د اسلامي مملکت یو مسلمان ته ملاوي دي. مسلمان پوښتنه نو پته ولګی دا چې داغه د عقل حفاظت دام د ریاست ذمہ داری ده، داغه د دین حفاظت دام د ریاست ذمہ داری ده، داغه د جان حفاظت دام د ریاست ذمہ داری ده، د مال او د عزت حفاظت. نو دا د هیروین لعنت دا د انساني عقل جنازه وباسي کنه وباسي؟ جواب راکوي جی. دا د شراب لعنت د انسانيت جنازه وباسي کنه وباسي؟ دا د کلاشنکوف پیشن دا د انسانيت جنازه وباسي کنه وباسي؟ دا عزتونو او ابرو نه اخلي، دا د خلکو جان او مال نه اخلي. نو عزیزانو بار تقدیر عرض میں کو استاد خدمت کی چې سیدنا حضرت ابراهیم علیہ الصلات والسلام تا بابا وای چې او ابراهیم علیہ الصلات والسلام د یو وخروټه باندې زمان نظریه او قدم بدلوا. ابراهیم علیہ الصلات والسلام ورته بابا ستا قیدا او نظریه صدا. هغه بابا جواب ورکړي زه خود اور پجاري ما زه مجوسیم او تصدیق کوم اور میزان لپاره معبود ګرځول دي د اور سره لمبه زما مسجود او منشود دي زما مشکل کشاو کارساز دي زکه دې روټه باندې نام اخلم نو د اور باخلم ستا د خدای غستو ته تیار بسم الله نو یم بسم الله بوایم
حضرت ابراہیم علیہ السلام جلال کے راغے بابا مٹی نہ 1900 دسترخوان نے پاسو دروازے نے باہر کو وزا دا زمان اللہ خوراک تدا با آغا سو خوری چه زمان خدای نم پی اخلی چه سوک پی دا اور نم اخلی اغل دی روٹای خوراک کے حق بابا روانش یو خو اگیو بل دسترخوان نہ پاسے دا وی جلسترگو نے اوخی روانش ابراہیم علیہ السلام واپس راغے پل زائبانے کے ناستو نغت پیغام راغے جبیل امین لالو چوا ابراہیم علیہ السلام تاچ دا کم بڑارا استے روٹے دا پارا اغا بسم اللہ ویرو تتیاو بسم اللہ نویلا تا روٹے نا پاسو ادس غلو دا غزل ادر دے دروان دے او جاری نو ابراہیم علیہ السلام داغ رزردر دے دو سرا داغ خالق اللہ تعالی خفشو او وی جلاشا زما دوست ابراہیم تو آیا چه سلور نیم شرکال مسلسل ما سرے شرک پیدا کرے زما مخلوق خو ما پہ کل رزق وارا دروازن دبن لکڑے خو چنل میں یو وقت تا کو تراؤستن تا پہ رزق وارا دروازہ بن لکڑا ابراہیم علیہ السلام فوراً پہ یبلغ پہ منڈو والا کسانو تپوس کے یو دا سے باباو پا کمالار لارو چا ورطوی دا سے یہ خور کی پوچھ ورمن دیکھنا آواز ورکو چا او بابا لکو درے گا بابا چا شابان اوکت ابراہیم علیہ السلام کرن دیر آروان نور حیبت واغستو چیگی نو غصہ ورطلا کافی اس چڑھاو شوا اس میں جوڑو وی غریب حیبت واغستو ابراہیم علیہ السلام ورتے من السماجت ورتکی بابا اللہ دا پارا کما سر واپس لاشا بابا ورتوئے چے اس خورز خوراک را پاسولم اد شڑلم اس مات منت کے واپس میں بوزے ابراہیم علیہ السلام ورتوئے چے ما خروٹین بار کرے خودتا خالق و زما اللہ پدے کار بانے ناراض شو ماتے تنبیر آکرا ماتے عطاب راکو چے وا ابراہیم لا صداما والا بندر ازاکا سلور نمشل کالا مسلسل کفر باوجود ما یو وقت بان روٹے بند کرن دا او نن یو وقت میں تا اختیار کے درکتا پہ روٹے والا دروازہ بند لکلا بابا واپس راگے ابراہیم علیہ السلام کے نو روٹے ورطولا لکلا بابا والا کد اور نام پیخ لے کد ارو نام پیخ لے کد سروٹ کو نام پیخ لے کد سکرود کوئلے نام اخلے واخلا مڑوے منگلے دے کارو کتا واقع جسے پہ آغا بابا اللہ تعالیٰ قسمت جگاو کو ابراہیم علیہ السلام توئے چھے او دا اللہ پیغمبرا واللہ کو اس پہ دا اور نام واقلم دا سروٹ کے نام واقلم دا شغلے و دا ارے نام واقلم چھے دا 90 سال کفر باوجود کم اللہ ما بان رزق والا دروازے نہ بندے و تعالی عطاب در کئی معلوم بے آغا اللہ سن ملاو کنو بیا بخوراکم ابراہیم علیہ السلام چھے بابا وایا لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ بابا ایمان لالو حضرت ابراہیم تو بابا اب دونوں مسلمان بن کے اکٹھا کائیں گے اس بدوارا یو تعالی کی شریف نہ اللہ تعالیٰ فرمائی کہ رب العالمین اللہ تعالیٰ فرمائے دا ٹول عالم ربم پچاد رزق دروازین بندوم اور رزق چوئے الرحمن الرحیم اللہ تعالیٰ وے دیر میرا بانے سرے ورکو سوشل جسٹس سماجی انصاف دا اللہ تعالیٰ دنیا کے ٹول انسانانوں بلکہ ٹول مخلوقات تا شامل دے اور الرحیم لیگل جسٹس قانونی مقام و منزلت دا قیامت پورس باندے مومنانو تو وکانا بالمؤمنین رحیما اور حضرت علی فرمائی یا رحمان الدنیا و یا رحیم الاخرہ رحمان الدنیا مانا چھ سوشل جسٹس اور سماجی انصاف دنیا کے ٹول مخلوق سرکے اور قیامت پورس تا دا مواخذین اخلاص تھی یہ واضح مومنان وکانا بالمؤمنین رحیمہ فرمائی مالک یوم الدین مالک دروز جزا دے نبی کریم علیہ السلام فرمائے کہ قیامت پورس بانے دا ٹول مخلوق کلا اللہ اولانے سکن شی یو سلوش سکنا اللہ تعالیٰ با آواز کی کہ این الملوک بادشاہان چرت دی این الجبارون ظالمان چرت دی این المتکبرون متکبران چرت دی نبی کریم فرمائی دا بدمر حیبت والا آوازی
وخشعت الاصوات للرحمن فلا تسمع الا همسا. اللہ تعالیٰ فرمائے چې چا بشونډ کلاوي دې نشي. اللہ تعالیٰ فرمائے سوک بجب کلاول نشي چې ما ته جواب راکي. نبی کریم فرمائے یقول کل نبی یا رب سلم یا رب سلم یا رب سلم. ہر پیغمبر تے آدم نوالے تر حضرت عیسیٰ علیہ السلام پورے دا ټول بوئے او اللہ ما ته خیر کے او اللہ ما ته خیر کے او اللہ ما ته خیر کے. واقول یا رب امتی یا رب امتی یا رب امتی. نبی کریم فرمائے زبوئے او پروردگار زما دے امت ته خیر کے دے لنڈ کوتل والا اشخیل والا ته خیر کے دے لوالجی والا ته خیر کے دے پیښور پاکستان والا ته خیر کے چې زستا درد با په هزار درمان ورنکرم زستا درد با په هزار درمان ورنکرم او دانست با دغه سود په زیان ورنکرم او که سوکرا کاندے دنیا او قباد والا خو عاشقی بدی پا ای و آن ورنکرم او که یو ظلی ملاستا پا بوس برشی که یو ظلی ملاستا پا بوس برشی نو دا نعمت بعد جنت پا خوان ورنکرم او معشوقا دا عاشقانو دل ایمان لے معشوقا دا عاشقانو دل ایمان دے زبچا لرا خپل دل ایمان ورنکرم او سو نوینو ستاسترگے کرب کان دے نو عزرائیل لرا بهم رازان ورنکرم او ستات ظلفو دخوبانو ظلف صدی پخاشاک بعد چمن ریحان ورنکرم او کیو ظلم مستا ظلفی پلاس کیوزی او که یو ځلې مستا زلفې په لاس کې وځي نو یو وخت بدی په درست جهان ورنکړم او پر رحمان دا ستا د شونډو جام حرام دی سو د خپلو وینو جام تاوان ورنکړم. واخر دعوانا الحمدلله رب